بیا هم خراغلاس قدر من دلیدون کو جواندون سهار خپراوانا گوری پا جوانده بانا باندی گلالی و ماشومان لپاره مو کارتونی چم تو کرده و چه کارتونی مو ولی ده پا خپراوانا که بیلا بیلی برخی لرو اگا به هم گورو ساسو نظرونا ساسو ستونزی به هم راخلو تاسو هم که ولی شیر اصرا هاری که اونیسی او خپل نظر اصرا پا خپراوانا که شریک که ترسو ساسو نظرونا ساسو ستونزی پا خپراوانا که لزان سر ولرو قدرمند لیدون کو پرانه خبرونه کرا سره علی احمد اسیر صاحب را سره پرانه خبرونه کده نن به د زوانانو پستون زبان دی غکیګو اسیر صاحب تخراغلاس یو ولادیو کی چې فایسته او ګلورین سهار به پیل کړی وی اسیر صاحب ستړي مشه په خیر راغلی خبرونه ته هر کله راشي مننه ګران وروړو کو زه صاحب به هم تاسو نه لرم مننه پسند که در جون تلویزیون در رهبریت او مطبوعاتی لیدرشپ څخه چې ما ته دا موقع راکړه او زه دلته راغلم په لومړي قدم کې خپلې نیکې هیلې او درانه سلامونه تاسې ته او د افغانستان مظلوم مؤمن ملت ته وړاندې کوم. مننه ډېره ده. کور آباد، علام آباد لرا خوشحاله اوسئ چې راغلی خپرونې ته. موږ چې کله مشران په خپرونه کې وګورو خپرونه بلادر نشي خکول شي کوخه هم دا کو چې بیلا بیل مشران هم لزان سره په خپرونه کې ملمانو کړو ترڅو د عامه پوهاوی په خاطر باندې لیدونکو سره څو ګټورې خبرې شریکې کړي. راشو دې ته چې ستاسو په نظر باندې ځوان چاته ویل کېږي او د ځوانانو د ذهنیت د جوړولو لپاره څه کول پکار دي، څه باید وشي؟ ستاسې د خبرې په تایید راځئ چې راشو چې وګورو چې ځوان چا ته ویل کېږي او د ځوان تعریف په ټولنه کې په علمي لحاظ سره په کوم ډول دی. ځوان هغه شخص ته ونه ویل کېږي تنها چې هغه د بلوغیت مرحلې ته ورسیږي او هغه ځوان شي. ځوان عبارت له هغه اشخاصو او افرادو څخه دي چې هغه ملي اندېښنه لري، ملي احساس ولري، ملي درک ولري، وطني فیصله عالي روحیه ولري او خپل احساس مسؤلیت وپیژني او خپل تاریخي رسالت په ټولنه کې په کور کې په شم کې په ګاونډ کې په ولسونو کې وپیژني. ځوان هغه قشر دی د یوې ټولنې په هره کچه، یعنې په ملي کچه او په بین ملي کچه، چې هغې د ټولنې د کیفي او بنیادي تغییر د ټولنې په هره برخه کې کوي. هغه هغه امنیتي برخه وشي، که هغه سیاسي برخه وشي، که هغه اقتصادي برخه وشي، که هغه فکري او فرهنګي برخه وشي، ځوان خپل تاریخي رسالت وپیژني او سرته ورسوي. مننه الکو زه صاحب، موږ په خپل وطن او په خپله خاوره کې د ځوان قشر د تاریخي رسالت په هکله ډېرې ترخې په تېرو څو لسوزو کې ډېرې ترخې تجربې لرو. موږ نه دي ونشو کړی او نه دي کړي چې ځوان قشر نه د ټولنې په هر اړخیزه برخه کې مثبته استفاده وکړو او ځوان هغه لوری او استقامت او مسیر ته سوق کړو چې په ټولنه کې په هر اړخیز ډول سره یو کیفي او بنیادي تغییر او بدلون رامابینته شي. ما مخکې په خپلو خبرو کې وویل چې ځوان قشر محرکه قوه د ټولنې په هر اړخیز ډول ده، خو موږ د ځوان قشر نه د خپلو په تېرو څو خصوصا په تېرو څو لسوزو کې د خپلو هوسونو، د خپلو خواهشاتو او د خپلو ګټو په خاطر ځوان قشر پښتله ملي لوري ته نه دی سوق کړی، ژبني لوري ته هم سوق کړی دی، سمتي لوري ته هم سوق کړی دی، سیاسي لوري ته هم سوق کړی دی او همدا قومي لوري ته هم سوق کړی دی او د خپلو ګټو د ساتلو په خاطر موږ د هغوی د دغه قوې نه د ځان په ګټه به ډېر استفاده کړې ده. په یوازې چې هغې نه موږ ملي ارزښتونو په هکله استفاده کړې وي، متاسفانه د هغې انګېزې، د هغې مفکورې، د هغې پښتله اندېښې ته موږ منفي تغییر ورکړی دی، مثبت تغییر هم نه دی ورکړی. مثلا په تېرو څو لسوزو کې الکوزیا صاحب په دې ملک کې ډېرې ناخوالې موجودې وي. دلته د داخلي دشمنانو او یا زمونږ د خاورې او وطن او دین او خلکو بیرونی دشمنانو زمونږ په ملک کې مختلفې تفرقې بېاتفاقګانې رامنځته کولې او زمونږ ولس یې په دغه چوکاټ کې یا په دغه برخه کې جدا ساته، ولې د دغه ټولو جداوالي محرکه قوه زمونږ ځوانانو.
چې د ځوانانو په اصطلاح خصوصا د فزیکي قوې له هغې په مورد استفاده کېدله. ځوانان جنګېدل، ځوانان بد استخدامېدل، د ځوانانو ذهنونه مغشوش کېدل او ځوان په خپله ګټه په اصطلاح استعمالېده. متاسفانه دغه ستونزې او مشکلات یې د ځوان تاریخي رسالت په یو ټولنه کې همدا ده چې د ځوان د فزیکي یا رواني او فزیکي قوې نه باید د خاورې، وطن، خلکو او ولس لپاره استفاده وشي. ځوان په هغه استقامت کې به استخدام شي چې هلته ټولنه هر اړخیز تمدن، پیشرفت او ترقۍ لوري ته ولاړه شي. متاسفانه ځوانان زموږ د هغه چې په تېرو څو لسیزو کې موږ ښایسته ښایسته ځوان کدرونه لرل، متاسفانه چې د هغوی د استعدادونو نه موږ د خاورې په ګټه، د وطن په ګټه، د ولس په ګټه، د ترقۍ تمدن او پیشرفت په ګټه استفاده نه ده کړې. او ځوان زموږ مصدر د خدمت موږ ته شرایط نه دي مساعد شوي په دې ټولنه کې. مصدر د خدمت د ټولنې په هر اړخیزه برخه کې نه دی ګرځېدلی. کور آباد، خوشحاله اوسئ. اسلام آباد لره چې څو ګټورې خبرې مو لیدونکو سره شریکې کړې، ډېره زیاته مننه. دا چې افغان ځوانان خارج ته ورځي، عواقب یې څه دي؟ د دې مخنیوي لپاره څه کول پکار دي؟ څه باید وشي؟ مننه لوکوزه صاحب. ما مخکې وویل په خپلو خبرو کې چې ځوان څوک دی او ځوان چا ته ویل کېږي. آیا د ځوان تاریخي رسالت په ټولنه کې بیا زموږ او ستاسې په دې خاوره کې څه شی دی؟ لومړی مسله همدا ده چې ځوان قشر باید آګاه شي، هغې ته باید ملي مفکوره ورکړل شي، هغې ته باید ملي اندیشه ورکړل شي، هغې ته باید ملي په اصطلاح احساس ورکړل شي. هغه باید تاریخي خپل تاریخي رسالت په ټولنه کې په خپل کور کې حتی وپېژني چې زما تاریخي رسالت په ټولنه کې په خپل کور کې د خپلو ارزښتونو د ساتلو په خاطر هغه که د کور په کچه وي او که د ټولنې، هېواد او وطن په کچه وي باید وپېژني. متاسفانه دغه ستونزې او مشکلات موجود دي چې زموږ ځوان قشر په داسې ویحیه تربیه شوی دی په ټولنه کې چې هغه په ایسته تاریخ ساز نه دی، هغه قصه ساز نه دی، هغه مادیات ساز دی. د تاریخ او کیسو په ځینې ګرځي په ټولنه کې، هغه د مادیاتو په ګرځي. ولې په ژوند کې په اصطلاح مادیات د انسان سرنوشت جوړوونکې پدیده نه ده. د انسان سرنوشت جوړوونکې پدیده یا د یو مسلمان عمومي یا د یو افغان مسلمان ځوان سرنوشت جوړوونکې پدیده هغه د هغه مادي معنوي ارزښتونه دي چې هغه باید تاریخ ساز وشي، هغه باید قصه ساز وشي. یعنې څه؟ د وطن او خاورې مدافع وشي، د وطن او خاورې د اقتصادي په اصطلاح زیرمو او ارزښتونو په اصطلاح قصه ساز وشي. په وطن کې د کیفي او بنیادي هر اړخیز بدلون او تغییر په هکله هغه باید قصه ساز او تاریخ ساز وشي چې تر څو راتلونکی نسل ته د تجربې یو بېلګه وګرځي. متاسفانه موږ چې دلته ګورو زموږ ځوانان په داسې روحیه تربیه دي چې موږ باید پیسې پیدا کړو. د انسان سرنوشت مادیات نه جوړوي، معنویات یې جوړوي. ارزښتونه په معنویاتو کې دي، په مادیاتو کې نغښتي نه دي او پراته نه دي. خو زموږ ځوانان په دې روحیه تربیه شوي دي که موږ پیسې ولرو، که موږ مادي ارزښتونه ولرو، موږ شخصیت جوړوونکي خلک یو. ولې متاسفانه الکوزه صاحب که ستا مبارکه توجه او د ژوندون تلویزیون د لیدونکو مبارکه توجه دې خبرې ته راوګرځم چې په تېرو څو لسیزو کې زموږ د ځوان قشر نه بل چا په هر اړخیز ډول سره د ځان د جوړونې په خاطر استفاده کړله. تاسو پاکستان ته ولاړ شئ، د مهاجرت په دوران کې زموږ د ځوانانو فزیکي قوه د بل چا د ارزښتونو لپاره په مصرف ورسېدله. د پاکستان دښتې، د پاکستان په اصطلاح رغونه زموږ د ځوانانو د فزیکي قوې په نتیجه کې په اصطلاح آباد شول او سمسور شول. دا که د ایران په خاوره کې وي، دا که د دنیا په نورو هېوادونو کې چې زموږ ځوان قشر خارج ته په اصطلاح د مهاجرت ته تللي دي، یا مجبور شوي دي او یا خپل هوسونه وو. ولې د هغوی د فزیکي قوې نه
هغه ملکونو هغه خلکو د هغه ملکونو واکدارانو په اصطلاح د خپل هیواد د ترقۍ تمدنونو پیشرفت آبادۍ په اصطلاح په اصطلاح استفاده ترې کړله. که دغه انرژي د ځوان قشر په دغه تیرو څو لسیزو کې زموږ په خپل هیواد کې په پلرني ټاټوبو کې په مصرف سېدلی یې، فکر کوم چې زموږ به وطن به په اصطلاح بلا تشبیه نن جنت وي، ګلي ګلزار به وي، او موږ به د ډېر ښایسته هوسا ژوند خاوندان وي، او زموږ ځوانان به هم سهولتمند ژوند لري. متاسفانه دا اوس هم چې ګورو یو مشکل خو دا دی چې زموږ ځوان قشر ته په هیواد کې د هغې د په اصطلاح د ژوند کولو زمینه سازي باید راوبنده شي. د ځوان قشر د ځوان انرژۍ نه باید سالمه استفاده وشي، او ځوان ته به ځوان انګیزه ځوان احساس باید وروبخل شي. هغه ځوان به په دې پوه شي چې زه د خپل ټاټوبي په داسې مشکلو شرایطو کې تار کوم پرېږدم او بل هیواد ته ځم، آیا زما ځاني مسؤلیت به د هیواد په اصطلاح د خدای په نیز او د دې خاورې ولس په نیز زیات وي، او که په اصطلاح د دې ولس او د خدای او د خاورې به زیات وي؟ نه. الله پاک د قیامت په ورځ یو پوښتنه د ځوان نه دا کوي چې تا ځواني په څه مصرف کې کړه؟ دا ملک الله پیدا کړی دی، دا افغانیت الله پیدا کړی، دا خاوره الله پیدا کړې ده. ولې څه لپاره؟ دو هدفونو لپاره، چې الله پاک یو امتحان کوي په خپل بنده باندې، او بل مرګ لپاره پیدا کړی. امتحان مسله همدا ده چې یو په اصطلاح یو مؤمن مسلمان شخص د طفولیت نه بلوغیت ته ورسه ځوان یې کړ، خو د هغې په لومړي قدم کې د هغې تاریخي رسالت د الله په نس څه دی چې دا خپله ځواني په څه مصرف کړي؟ په دې خاورې په باوردۍ باندې مصرف کړي، د مسکین مؤمن مصدر د خدمت وګرځي، د عزي تمامیت مدافع وګرځي، په دې خپل وطن کې په اصطلاح د سالم ارزښتون نه د دفاع په چوکاټ کې خپله انرژي مصرف کړي، هغه خپل فزیکي او رواني قوت چې دی لري هغه د خپل خاورې لپاره په اشتراک په کار واچوي، په مزدې وګرځي. هذا الفاقدي اللي حاصل يا وزوان تاريخي رسالة داده شد الله بنزه دقا أهم كلمة ده شي قراني وكم شي عامل بالمعروف ونهي عن المنكر، ده تاريخي رسالة سرطة ورسي بطولنا كي بشتلا ده بدبختو المخدية ونسي خبل ولسه خبل خلقه ده بدن مني ده بدن مني كي او نيكي ده راو بولي ترسو پا دي خاورة كي پا دي ملكي يا وعصرشي بنيدي او مثبت تغییر ما بین تشی در زمان تاریخی رسالت ده. متاسفانه اوز گورو زمان خواهش کن زمان زوانان اوز پا امدقه یوان نقطه چه من مادی ازشتونه باید لست رالو، معنوی ازشتونه دی طول مکمل دی پکوران نکلی دی، او دو دی دو قوین کاش که بیاد دی خوب دی کامیاب شی چه اخپن مادی ازشتونه لست رالو. متاسفانه متاسفانه پش پوش پا ورازو دی ایران په بندرونو کې پراته وي، د اشارت شپې او ورځې د ایران په خاوره کې تېروي، او یا د یو بل همسایه ملک په خاوره کې د بندي په شکل سره د هغې نه وروسته بیا بل هیواد ته تبعید کېږي. ولې هلته په اصطلاح په بحرونو کې د حیواناتو په اصطلاح خوراک ګرځي، هلته د هغوی مړي په اصطلاح د وحشي حیواناتو د خوراک ګرځي؟ کاشکې په اصطلاح خپل هدف ته هم په مادي لحاظ سره ورسېږي، ولې خپل هدف ته هم په مادي لحاظ سره الکوزی سره نه رسېږي، او د دغه منفي حواس قرباني کېږي، د ده ژوند، د ده زندګي، د ده فامیل، د ده خاوره او د ده وطن هغه چې توقعات ورته لري. دغه مخکینۍ حادثه موږ او تاسې په زراو حادثې ما په فیسبوک کې یو ورځ ولیده چې د ترکیې په خاوره کې په یو ځنګل کې زموږ یو ځوان دی په یو ښکلي یونیفورم کې، او هغه یو وحشي حیوان په اصطلاح بېدبېدي ما بخښنه غواړم چې سپی لګې ده د هغې غوښې خوري. آیا دا د یو افغان ځوان په اصطلاح تاریخي رسالت دی؟ هذا القیاس په کراتو کراتو موږ په مطبوعاتو کې واورېده چې په بحرونو کې کښتۍ چاپه شولې، زموږ ځوان قشر د مایانو د بحر د مایانو د خوراک قرباني وګرځېد. دا مخکنۍ حادثه چې په بلغاریا کې شوې ده، چې په لخساو زموږ شهیدان ځوان قشر په دغه حالت کې قرار لري. دغه نن مې واورېدل چې یو مخصوصه طرایه دوی ته پلان شوې ده، او د دوی جسدونه موږ ژوندي ولېږل. ولې د دوی جسدونه موږ ته نن په اصطلاح را انتقالېږي
چې پلار یې په غم لړلې، کور یې په غم لړلې، فامیل یې په غم لړلې، او د وطن ملي ارزښتونه هم په غم لړلې دي. آیا دا وطن به څوک جوړوي؟ آیا د وطن د مور د امید سترګې به چاته کږې شي؟ ما سپین ږیري ته، ما خو نن او امثال زما موږ ټوله قوه د لاسه ورکړه، هم رواني قوه هم فزیکي قوه. ما ویل چې د ټولنې د حلال خیز بدلون انقلاب او تغییر محرقه قوه زموږ د ټولنې ځوان قشر جوړوي، ولې ځوان قشر باید خپل تاریخي رسالت وپېژني. دا وطن په موږ حق لري، دا خاوره په موږ حق لري، دا یتیمان په موږ حق لري، او د دې پوښتنه به د قیامت په ورځ الله پاک له موږ نه کوي چې دا وطن دا خاوره دا قشر د افغانیت ما را مابند کړي. الله پاک وایي د خپل امتحان لپاره، آیا ځوانه تا کوم خپل تاریخي رسالت سرته ورسوه؟ که تا ته زمینه سازي د دې نه بیه، تا به یې مبارزه کړې وای. تعریف د مبارزې معلوم دی، او تا به یې هغه خپل هدف ته ځان رسولی وای، او په دې ټولنه کې د مثبت کیفي او بنیادي تغییر را مابنده کړی وای. نو بخښنه غواړم الکوزر صاحب چې زموږ ځوان کشر تر اوسه خپل تاریخي رسالت نه دی پېژندلی. نن نه، په تېرو څو لسیزو کې دا هم ویلی شم په جاه په ښکاره ډول یې ویلی شم چې قومي، ژبني، سمتي او ذهني تعصبات په تېرو څو لسیزو کې زموږ ځوان قشر پښتنه قرباني کړی دی. زموږ یو انجینر به اووه کاله فاکولته وویله، بلاخره د اووه کاله فاکولتې نه به هغه دوکانداري شروع کړه، هغه به ډلیوري شروع کړه. دغه د هغه واکمن او د هغه اداراتو منفي نقطې وې چې زموږ ځوان قشر یې خپل تاریخي رسالت ته په ټولنه کې متوجه نه کړ. د هغې پښتنه د هغه استعداد نه د خاورې د ولس او وطن په ګټه استفاده ونه کړه، هغه یې د مایوسیت نقطې ته پښتنه متوجه کړ، هغه یې په دغه اووه کلن تحصیل پښیمانه کړ. یا زموږ یو ډاکټر اووه کاله فاکولته ووایي، هغه بیچاره بیا ګرځي په شخصي کلینیکونو چې هلته پښتنه یو نفس په صفت وظیفه اجرا کړي، هغه دغه خپل د تحصیل ده د مایوسیت په نقطه کې قرار نیسي او پښیمانه کېږي چې کاشکې زه دیقان وای، کاشکې زه کارګر وای، کاشکې اینګر وای، کاشکې یو سلمان وای، کاشکې یو دوکاندار وای. ځکه هغه توقع چې خاوره، وطن او ملک او خلک د ده د مسلک په چوکاټ کې لیدلی لري، متاسفانه هغه نه د هغې استفاده نه ده نه ده شوې. نو بناان وایي بیا د بدي ماوي وایي څه توره تېره وه او څه عادي مرسته وه، څه زموږ ځوان قشر په سلو کې حتی اویا اتیا فیصده خپل تاریخي رسالت نه ده پېژندلی، او څه د نظامونو سیاسي کمزورتیاوې وي چې هغه تېر په تېرو څو لسیزو کې هغه نظامونه په قومي ارزښتونو استوارو، په سمتي ارزښتونو استوارو، په ژبني ارزښتونو، په تنظیمي ارزښتونو استوارو، په فکري ارزښتونو استوارو، په ملي ارزښتونو استوارو، هغه سپه په مادي ارزښتونو استوارو. زموږ ځوانان به د خپلو شخصي ګټو په خاطر په ډلو ټپلو لا جوړول چې دا د احمد ډله ده، ټول ځوان قشر به پکې وو، او ځوان قشر به د جنګي په اصطلاح قدرتونو قرباني کېده. دا که د پښتنو په چوکاټ کې وو، دا که د تاجکو په چوکاټ کې وو، که دا د ازبکو، ترکمنو او هزارهو په چوکاټ کې وو، خو زموږ د ځوان قشر د سپین ږیری خو په جنګ کې نه مري، سپین ږیری خو داسې نه شي کولی، سپین ږیری خو فزیکي قوه نه لري چې هغه پروت ضعف چارغواک او منډه ووهي، خو ځوان قشر دا چې په اصطلاح دغه توانمندي فزیکي لري. ولې متاسفانه، متاسفانه دغه دوه عامل وو چې ځوان قشر زموږ یو خپل تاریخي رسالت ونه پېژنده، او بل د مادیاتو د غریزې په نتیجه کې دوی د ګروپونو، ډلو، تنظیمونو او د واکدارانو په د حواسونو تابع او قرباني شول. مننه. په اخر کې غوښتنه مو څه ده؟ دولت نه غوښتنه څه ده؟ او بیا هم ځوانانو ته راجع کېږي دا پوښتنه چې تر څو ځوانان هم خوندي پاتې شي په خپل وطن کې او ذهنونه هم راجوړ شي، په اخر کې پیغام دې هم راخلي. مننه الکوزیا صاحب، دا زموږ وطن ده، دا زموږ خاوره ده، دا زموږ ملي ارزښتونه دي. اوسني شرایط او اوسني اوضاع شخصا ما ته په څو لحاظو کاملا قابل لقبول ده. هغه میندې چې ژړېدلې، هغه خویندې چې پښتنه کړېدلې،
هغه په لړونو پشتلار چې ګریوالونه به د اوښکو نه ډکو، خو ځوان زلمي بې پشتلار بې مورده بې هدفه د حوثونو قرباني کېدل. د جنازو به پشتلار په جوماعتونو کې د لاسپیکرو وار نه و. یو دغه حالت زما دپاره پشتلار د خوشبختۍ دی، د یو سپینګیري په صفت د دې ټولنې پشتلار د یو معنوي یو سیاسي او اجتماعي شخص په صفت بهمه مسله چې هغه اساسي او مهمه مسله ده چې د ځوان قشر دپاره د تسکین او تمکین زمینه سازي باید وشي. ځوان قشر ته باید پشتلار د کار زمینه مسایده شي په هره برخه کې، په فزیکي برخه کې، په رواني او په اصطلاح دماغي برخه کې، او د هغې ارزښتونو ته باید په درنښت وکتل شي. په دغې کې باید تنظیمي تعصبات، قومي تعصبات، محلي تعصبات، ژبني تعصبات باید له منځه یوړل شي، چې ارزښتونه باید په نظر کې ونیول شي، او د ځوان هغه استعداد نه باید د خاورې وطن په ګټه استفاده وشي. هغه که هزور کي، هغه که پښتون يي، که ازبک يي، که ترکمن يي، او که هزاره يي، قرآن کښې خو الله ویلي انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بين اخويكم. نو قرآن کښې الله په کوم ځای کښې ویلي چې انما الپشتونون اخوة، یا انما التاجکون اخوة، یا انما الهزارون او ازبکون اخوة. نو بناءً هر هغه څوک چې دا کوي، او زموږ د ځوان قشر تاریخي رسالت، ځوان انګېزه، ځوان اندېشه، ځوانه مفکوره، او ځوان احساس د پښو لاندې کوي، هغه د خدای پشتلار حکمونه د پښو لاندې کوي، ځکه د الله قرآن خو دا خبره کړې ده. پس بناءً په ملي کچه، په ملي چوکاټ کښې، د اسلامیت په چوکاټ کښې، زموږ د ټولنې د ځوان قشر نه باید سالمه استفاده وشي. بدون د کوم تبیره، بدون د کوم اپارتایده، بدون د کوم نژادي توپیره، تر څو زموږ خاوره، تمدن او ترقي او پیشرفت لوري ته لار پیدا کړي، او زموږ ځوان قشر دا احساس پیدا کړي چې زما ارزښتونه په دې خاوره کښې، په دې وطن کښې، په دې ټاټوبي کښې، د هر چا لپاره، د مور لپاره مې، د پلار لپاره مې، د نظام لپاره، د ادارې لپاره، د خلکو لپاره خوندي دي. نو د ځوان قشر د سالمه پشتلار ارزښتونه باید سالم استفاده وشي، کوربه هغې ته تشویقي جنبه ورکړل شي. مثلا یو موضوع ته اشاره کوم، نظامونه د ولس په بالفعل او بالقوه اراده راماینده کېږي. مونږ د تېرې نظامونو د سقوط کافي تجربې لرو، الکوزاسد چې ولې سقوط شو، دا علمن ثابته شوې، د خلکو زور د خدای زور دی. هغه نظام چې د ولسي پشتیبانۍ نه برخوردانه نه وي، هغه نظام چې ولس د افغانیت او اسلامیت په چوکاټ کښې ونه پېژني، دغه تېر نظامونه په همدغه نقطه کښې چې ولس ورسره نه و، وال پاتې شوی و، له منځه لاړ. د ولسونو په زړونو یې حکومت نه کوو، د ولسونو ارادې نه تمثیلولې، د ولسونو په اصطلاح خواستو ته یې مثبت جواب نه ویو، او په ملک کښې د اسلامیت او د افغانیت د بېاتفاقۍ په اصطلاح تخم شینده. اوس مې دا که زموږ منصبدار و، هغه د نظام منصبدار نه و، هغه د دې خاورې وطن دین منصبدار و، که زموږ عسکر و، که زموږ معلم و، که زموږ ډاکټر و، که زموږ انجینر و، هغه د دې خاورې بچی دی. په دې خاوره کښې چې د الله په حکم هر نظام مستقر کېږي او رامابینته کېږي، او د الله په حکمونو برابر نظام وي، نو دغه ولس که دا منصبدار و، که مامور و، که انجینر و، که ژورنالیست و، که هر څوک و، دغه به د دغه نظام د قوانینو وبخړېد، د دغه نظام د قوانینو د چتر لاندې دې خاورې، دې وطن او دې خلکو ته د دغه نظام په قومانده په اصطلاح خدمت کوي. ډېره مننه کور. تقریبا په زرهاو د دې قسم منصبدار و چې ان د ظاهرشاه د وختونه را په دې خوا د دې خاورې د خدمت مصدر ګرځېدلي و، هغوی خپله فزیکي او دماغي قوه د دې په اصطلاح د دې نظام د مدافع قوت د جوړښت په چوکاټ کښې سرته رسولې وه، ولې هغوی په اصطلاح د قوانینو له مخې نه، حتی دا تعامل په ملي او بین المللي کچه تقاوت ته سوق شو. نن زه په میډیا او کښې اورم
زمان سپینگیری مصدر چې حتی کراسی نشی چلوله خپل اولاد روزی غواړي د هیڅ نه مادي حقوق نه بیچارهګان مستفید نه دي تقاوت پروسه تر اوسه لا انحله پاتې ده یو پیشنهاد ده د فعلي مقدمې ارزښناکې او باعزته ادارې نه لرم چې دغه ارزښتونې ته زموږ د ټولنې د او خلکو په درنښ وګوري د خپل توان او قدرت په اندازه تر څو په اصطلاح د دیو په زړونو کې د ولس په زړونو کې د نظام محبت پیدا شي د ادارې محبت پیدا شي او همدغه ولس بېرته د نظام مدافع قوه وګرځي مدافع قوه وګرځي دغه پیشنهاد مې دی که چېرته دغه ارزښتونې ته زموږ د متعقدینو دا که په هره کچ کې وي که دا منصبدارو که دا مامورینو که دا ډاکترانو که دا کارګرانو حتی که دا معلولینو او معیوبینو حتی که دا شهیدانو د درنښت په سترګه ورته وکتل شي او د دوی ارزښتونه د نظام د مادي توان او طاقت په چوکاټ کې په تدریجي شکل سره موږ وینو موږ اقتصادي ستونزې لرو د دنیا ناخوالې موږ ته متوجه دي کفري دنیا نه غواړي چې موږ په اصطلاح زموږ نظام زموږ ټولنه په خپو ودرېږي زموږ په خلکو کې ملي یووالی رامابینته شي او زموږ په خاوره کې ملي ارزښتونه قایم وګرځي نو بناان راځي په دې خاطر چې دغه ارزښتونه لاسته راشي د ولسونو په زړونو حکومت وکړو د ولسونو په اوازونو ته لبیک ویو او د ولسونو په زخمونو پټۍ ولګوو ځکه محترم وزیر صاحب دفاع ملا یعقوب په خپلو بیاناتو کې یا وزیر صاحب د داخلي حقاني صاحب په خپلو بیاناتو کې یا داسې د خارجه وزارت سیاسي مرسل ستانګري صاحب په خپلو بیاناتو کې خصوصا دې نقطې ته ډېره اشاره کړې ده چې راځي موږ د ولسونو په زړونو حکومت وکړو او ولسونه د ځان کړو او ولوشنه د دې نظام مدافع قوه وګرځو ډیره مانو ناصر صاحب کور آباد خوشاله اوسي چې راغلی خبرون ته کور آباد ډیره زیاته مننه علامه آباد لره خوشاله اوسي مننه له کوزه چې تاسو هم په خپل درنښت سره موږ ته دا موقع راکړه او موږ هم د خپل ټولنې زوال قشر خپل تاریخي مسئولیتونه او رسالت ته متوجه کړ او دا زمونږ دین دی ایماني او وجداني او وطني دین هم دی چې باید تاسې نه ډېره مننه کور آباد خوشحاله اوسئ قدرمندو لیدونکو علي احمد اسیر صاحب راسره په نوې خپرونه کې چې د ځوانانو په ستونزو باندې هم وغږېده او کوم ګټور معلومات چې تاسو سره شریک کړل ډېره زیاته مننه آباد اوسئ خوشحاله اوسئ چې راغلی خپرونه ته قدرمندو لیدونکو لنډې چاندمې ته ځو دا مینه بعد خبرونه مهروي موږ سره پاتشي.